السلام علیکم ویلکم ټو کورس سیریز زم تاسو انسټرکټر محمد علي څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د مایکروسافټ ایکسل سیریز شروع کړی دی چې نن موږ په مایکروسافټ ایکسل کې یو بل اهم فنکشن ډیسکس کوو چې د هغې نوم دی موږ سره Vlookup one of the best function here we have ډېر زیات اهم دی چې او پریکټیکل لایف کې موږ سره استعمالیږي د هغې دپاره ما یو ښکلی اګزامپل راوړی دی چې په هغې به تاسو ډېر اسانه او ښایسته طریقې سره پوه شئ او زه امید لرم چې ستاسو مکمل کلیریفیکیشن کنسپټ کلیر شي. زرال ما مایکروسافټ ایکسل کولاو کړو او دلته تاسو لیدلی شئ چې ګوره دا ما سره ډیټا راسره ده دا ګوره تقریبا هیوج اماونټ اف ډیټا دی چې ما سره ده او هغې نه علاوه دا پروفارما ما سازه کړی دی یعنې یو پروفارما دی یو انوایس د دې ځای یو انوایس ما ساز کړی دی صحیح دی چې اوس ګوره دې کې څه چل دی د ویلوکپ فنکشن په بیس باندې یعنې که دلته راشم زه ګوره زه یم چېرې ما ته پکار دی رحیم الله د ده چې کوم دا انوایس نمبر دی دا 232 دی زه یم یاره زه د دا ټوله ډیټا پرنټ کول غواړم زه به دلته راشم سمپل به دې ځای کې څه ټایپ کړم 232 به زه ټایپ کړم 232 چې زه څنګه ټایپ کړم نو تاسو ګوره دې ځای کې لیدلی شئ زه چې څنګه انټر بټن ووهمه نو ګوره اټومیټیکلي د دې ډیټا چینج شوله یعنې د ده ایډرس راغلی د ده آیټمز نیم راغلی د یونټ پرایس راغلی د ده کوانټیټي راغله او دلته راشه دې ځای کې ګورئ د مکمل ډسکرپشن راغلی کوانټیټي جی ایس ټي یونټ پرایس ټوټل پرایس هغې نه علاوه زه که لږ لاندې راشم د ګوره ښایسته طریقې سره نو زه به څه وکړم صرف کنټرول پي به د کیبورډه ووهمه نو اټومیټیکلي د دغه ډیټا به څه شي هغه ما سره یو ښکلي انداز کې هغه به پرنټ شي دله به زه پرنټ ورکړم یعنې یو ډیټابیس شکل موږ د ویلوکپ فنکشن په هیلپ سره ساز کړی دی دا به اوس موږ څنګه سازو صحیح دی چې نو په دې باندې زه تاسو مکمل کلیریفیکیشن سره پوهوم زه رالم دا چې کومه ډیټا دا زما د دې ځای نه یعنې مکمل ما ختمه کړله اوس ګوره ما ډیټا ختمه کړه دا بارډر مې دې ته ورکړو صحیح دی چې اوس زه راځم او چې کوم دغه ویلوکپ فنکشن په هیلپ سره یعنې ستاسو ویلوکپ فنکشن هم زده شي او هغې سره کوم چې دا ډیټابیس موږ ساز کړی په دې مکمل کلیریفیکیشن به ستاسو وشي ها زه چې کوم دا چیکینګ کوم یعنې چې کوم دا انټري زه سرچ کوم دا به زه د انوایس نمبر په بیس باندې سرچ کوم نو زه به دلته راشم ګوره دا موږ سره انوایس نمبر دی او زه یو فنکشن کوم فنکشن دی موږ سره ویلوکپ صحیح دی چې ویلوکپ فنکشن پهله کار څه دی چې دا موږ د سرچینګ کوي یو خاص ډیټا سرچ کوي او د څه په بیس باندې د لوکپ ویلیو په بیس باندې سرچ کوي نو لوکپ ویلیو به زما دا انوایس نمبر یعنې دا ما لوکپ ویلیو دلته رالو ما پهله ویلوکپ فنکشن آن کړو دا ما ویلوکپ فنکشن ما ته وي لوکپ ویلیو د څه ده زه یاره دا مې لوکپ ویلیو ده هغې نه بعد ګوره ما نه په دې سینټکس کې څه غواړي کاما نو زه به څه ورکړم کاما هغې نه بعد ټیبل ارې ما ته وي ډیټا دی چېرته ده نو زه دلته رالم ګوره په دې شیټ باندې ما کلیک وکړو او زه مې یاره دا زما ټوټل ډیټا ده صحیح دی چې دا ما ټوټل ډیټا دی زه نه سلیکشن وکړو هغې نه بعد ګوره موږ نه په سینټکس کې څه غواړي کاما نو کاما ما ورکړو بیا ما ته وي کالم انډکس ته څه شی فایند کول غواړې یعنې څه شی غواړې چې تا ته دې راشي نو زه ګوره که دې ځای ته راشم د شیټ 3 ته راشم نو زه دې ځای کې کسټمر نیم سرچ کول غواړم نو زه به دلته راشم دا چې کوم دې کې دا اضافي راغلی به دې ځای نه زه ډیلیټ کړم داسې صحیح ده او دې ځای کې به ورکړم زه یم یاره کالم انډکس ما کالم نمبر 2 دی د کالم نمبر به ورکړي هغې نه بعد بیا کاما او د دې لوکپ د دې دپاره د دې چې کوم دا میچنګ دی د دې دپاره به تاسو زیرو ولګوئ په دې به بعد کې ډسکشن کوو او ما انټر بټن وواله زه ګوره که دلته راشم نو 232 انوایس نمبر باندې ما سره کسټمر څه شی دی هغه رحیم الله دی که زه دې ځای نه دا 232 دا زه 33 کړم نو اټومیټیکلي ګوره څه شی شو دا ما سره سلمان شو بل دی ما سره کمپني نیم نو کمپني نیم خو ما سره په دې ځای کې نشته دی زه به دلته راشم کمپني نیم باسې داسې ولیکم چېرې سپوز یو کې انسټیټیوټ ګوره زه اوس ایډرس پینټ کوم ایډرس به زه څنګه پینټ کوم هغه ویلوکپ فنکشن دی چې زه به دلته راشم ایکول او ویلوکپ فنکشن به آن کړم دا زما لوکپ ویلیو د هغې نه بعد کاما او دلته راشه شیټ 1 ته صحیح ده او دا ټوله ډیټا به داسې سلیکشن وکړي یعنې دلته کلیک او داسې ټول ډیټا ما د دې سلیکشن وکړو صحیح دی چې هغې نه بعد بیا کاما او ما نه څه غواړي کالم انډکس نمبر کالم انډکس نمبر څه دی جي تا ته څه شی فایند کول غواړې زه ما ایډرس زه فایند کول غواړم نو ما ته وایي چېرې په دې ډیټا کې ستا ایډرس په څوم نمبر کالم زه میره په 3 نمبر دی نو زه به دې کې 3 په ټایپ کوم هغې نه بعد کاما او د دې میچنګ دپاره به تاسو زیرو ټایپ کې انټر بټن به ووایي نو ما ته وایي چېرې د په 233 باندې سلمان خان دی او ایډرس یې چې دی هغه ملکان دی آیټم نو آیټم به زه څنګه پرنټ کوم هغه سیم طریقه د ایکول ویلوکپ فنکشن باندې صحیح ده دلته کلیک هغې نه بعد کاما او دلته راشه چې شیټ او دې کې به دا ډیټا د دې سلیکشن داسې وکړو ګوره سلیکشن ما وکړو هغې نه بعد کاما زه ګوره فایند کوم څه شي آیټمز نیم نو آیټمز نیم ما سره زه راځم دا په څوم نمبر دی آیټم نیم ما سره په څلورم نمبر دی زه به دې کې 4 ټایپ هغې نه بعد د میچنګ دپاره به زه څه وکړم 0
او څه دا بریکټ به کلوز کړم انټر بټن به ووهمه نو تاسو ګوره خیال کولی شئ چې کوم په انوایس نمبر دی هغه دلته موږ څه شي هغه موږ کمپیوټر مطلب 233 نمبر باندې سلمان کسټمر نیم ایډرس دا او د آیټم نیم کې ما څه شی راغلی کمپیوټر راغلی او داسې دا تاسو به دا ټول وکړئ ها زه دا یونټ پرایس کوانټیټي دا ټول داسې معلوموم تاسو سیم طریقې هم دغه شانتې به وکړئ اوس ګوره جی ها ما دا ټول وکړه مطلب یونټ پرایس ما ویلوکپ سره وکړو ټوټل پرایس کوانټیټي دا ټول هلته راشئ ګوره که زه دلته راشم مطلب دې کې دا چې کوم جی ایس ټي رالی دې کې دا جی ایس ټي ما تاسو لیدلی شئ دا جی ایس ټي ما ویلوکپ سره وکړو دا ټوټل اماونټ ما ویلوکپ سره وکړو دې کې ما سره ډسکرپشن دا کوانټیټي زه مې یاره دې ځای کې چې کوم ډسکرپشن شو کېږي یعنې دا آیټم چې کوم دی هغه ما سره دې ځای کې شو کېږي صحیح دی جي دې ځای کې وګوره دې دپاره تاسو په دې کنسپټ تاسو نه پوهېږئ چې کوم موږ اینډ ویډیو کړی دی چې تاسو د هغه اینډ والا ویډیو وګورئ په مکمل کنسپټ سره به تاسو پوه شئ صحیح دی جي دلته راځم ایکول او زه مې چېرې دې ځای کې څه شی راځي اماله یعنې آیټم نیم کې څه شی دلته راځي هغه ماله هلته ډسکرپشن کې م راوله صحیح دی جي تو کوانټیټیز هم چې هلته څومره کوانټیټي راځي ما سره دلته م راوله زه بلته راشم ایکول او دې کې بس کوانټیټي چې کوم ده مطلب موږ سره دا کوانټیټي انټر بټن به ووم ما سره کوانټیټي چې هلته کوم راځي دې ځای کې هم دلته شو کېږي یونټ پرایس زه مې یاره دې ځای کې چې کوم یونټ پرایس راځي یعنې دې ځای کې چې کوم دا یونټ پرایس دا د ما سره دې ځای کې هم داسې دلته شو شي نو ایکول تاسو به ایکول او دلته به راشئ چې یونټ پرایس ګوره زه رالم چې یونټ پرایس دا مې سلیکټ کړو انټر بټن مې وواله ما څه شی وشو هغه ډیټابیس ما سره ساه شو اوس ګوره که زه راځم او انوایس نمبر سرچ کوم یعنې ما سره کسټمر راغلی دی ګوره یو کسټمر مسټر ایکس راغلی او د ده یعنې مسټر ایکس باندې ما سودا خرڅ کړه دا هر څه مې آیټم مې خرڅ کړل او زه غواړم چې دله زه څه د ډیټا پرنټ ورکړم نو زه به د 238 نمبر د دې ځای نه به کنټرول سی کوم کاپي بیا کوم یا که کنټرول سی کوم نه زه به دلته راشم دې ځای کې څه ولیکم صرف 238 به ولیکم صحیح دی جي او انټر بټن به ووهم نو اټومیټیکلی ګوره کسټمر نیم مسټر ایکس او دا ګوره هلته راشه ایډرس افغانستان او دا د دې ځای نه آیټم میموري کارډ او د ده کوانټیټي پوره مطلب حساب کتاب راغلی دې ځای کې اوس زه که کنټرول پي سره پرنټ کوم بدله به زه څه ورکړم د ډیټا به پرنټ ورکړم دا پرنټ به واله صحیح دی جي لکه څنګه چې موږ عام شاپ کې یا کمپنیانو وپنیانو کې هغه تاسو ته داسې پرنټونه به تاسو لیدلي صحیح ده هغې نه علاوه تاسو به یو کوېشن ذهن کې راځي کوېشن دا دی چې تاسو به چېرې دا کوم پروفارما سازه شوې ده دا څنګه سازه شوې ده نو که چاته څه کنفیوژن وي تاسو کمنټ وکړئ په دې باندې مکمل ډیټیل سره ویډیو سازه کړو چېرې دا ډیزاین به تاسو دې کې څنګه سازوئ صحیح دی جي امید لرم چې تاسو په دې ټول کنسپټ پوه شوي یاستئ مزید داسې ویډیو دپاره موږ فالو کړئ تھینک یو سو مچ والسلام